صاحبه یو خبره مې کوله. جی انوره وایه څه وې؟ ما دې پارک ته لږ چکر لنځو. پارک ته چکر لزو؟ خیر شه. مطلب مې دا و چې ته به شې زه به شم. څه ملګرو ته مې وینا کړې ده ما چې پارک ته لاړ شو چکر به ولګو. جنکۍ ورته راځي ښکلې ښکلې څه مې بلبلې دي هغې به مینو د سترګو سیل به م وکړو او څه په موبایل به یارانه دوستانه به پکې م جوړه کړو. خوښه دې نه ده چې لاړ شو او مړه څوک یې تپوس کوي که څنګه وې؟ ښه پوه شوم. لکه ستا دا مطلب دی چې ملګري مونږ ټول پارک ته چکر لزو هلته به زنانه وینو د سترګو هوس به موړ کړو او لین دین به جوړ کړو د دغې پردو تورسرو سره. ستا دا مطلب دی که نه؟ نو بیا زه یو خبره کوم یار چې اسم پارک ته ځو که نه نو زه به هم خپله خور مور او ښځه راوباسم او ته هم خپله مور خور او ښځه راوباسه جو ټول به یو ځای لاړ شو په پارک کې به چکرې مکرې ولګو. زمونږ دغه پیغلې به هم چکرې ولګوي موږ به هم چکر ولګو که څنګه؟ دا تا څنګه خبره وکړه صاحبه؟ لکه زه دومره بې غیرته شم چې زه به اوس خپله خور او مور او لور پارکونو ته سیل له بیایم چې دغه پردی خلک یې نندارې کوي. دا خبره به دې بل چاته کړې وه. ما ته دا خبره مه کوه. زه دومره بې غیرته نه یم چې زه خپله خور او مور پارکونو ته سیلونو له بیایم ښه. او دا خبره تا وکړه څنګه؟ عجیبه غونده چپ چې نورې خبرې ونه کې بې غیرته غونده څنګه نو ودې لیده چې په خپل کور دې د غیرت خبره راله نو غټ غیرتي شوې او د بل دپاره د پکې د حیا او عزت خبره نشته. ډېر افسوس دی. ګوره دومره نازیبه الفاظ ته استعمال کړل لکه ته دا وایې چې پارک ته ځو د سترګو هوس په موړ کړو او پردو زنانو ته به وګورو. ګوره انوره تا چېرته دا سوچ کړی دی چې مونږه په د خپل کور کې خپله یو مور لرو یوه خور لرو یوه ښځه لرو او په دې نومونو سره مونږ نورې پیغلې لرو. مونږ چې کله د کوره وځو نو دغه پیغلې دغه مور دغه خور دغه ښځه دغه لور مونږ کور پرېږدو که نه. نو بیا بهر چې مونږ نورو زنانو ته د چا خویندو میندو ته د چا ښځو ته د چا لوریانو ته ګورو نو مونږ د خپلې میندې د خپلې خویندې او د خپلې ښځې نه یو په دې کور کې. تا دومره غلط سوچ او فکر چې ته کوې نو دې مثال خو د دوکې دی او دا دوکه بیا واپس د سړي نه خپل بدل اخلي چې څه کړي هغه بری به او وایي که نه چې کوې مه کنه د بل سړي په لار کې چې ستا به د کوې په غاړه لاړ شي. ته چې د بل چا ښځو لورانو ته او موریانو ته په غلط نظر ګوري نو دغه شان به سبا ستا خور او مور ته هم خلک ګوري. او دا تا ته ګناه نشته بلکې زمونږ اکثر زلمي داسې کوي چې هغه دغه شان چکرې لګوي دغه شان نازیبه حرکات کوي که په بازارونو کې وي که په مارکیټونو کې وي که په پارکونو کې وي. دا ډېره غلطه خبره ده ځکه چې د دې د پاسه چک بیلنس نشته. مشران نشته چې د هغوی نه تپوس وکړي د هغوی موبایل چک کړي د هغوی وخت بیا وخت تله راتله چک کړي. دغه شان چې مونږ لاپروا یو بې پروا یو نو زمونږ کشران زمونږ ورونه به هم دغه شان په غلطو لارو باندې ځي. مونږ د سیل او د چکرو خلاف نه یو خو مونږ ته الله پاک یو سوچ راکړی یو فکر راکړی دی. دا ټوله معاشره په دې کې خو یا څوک زمونږ ورونه دي څوک هم خویندې دي څوک هم لوریانې دي څوک هم د میندو په حیث دي. دا معاشره هم د دې خلکو نه را جوړه ده. نوره نن خو دې دا خبره وکړه او نیکسټ ټایم کو دې دا خبره وکړه نو زما ستا دوستانه به بالکل ختم او د دې خبرو نه منع وکړه. ها صاحبه زه معافي غواړم او الله پاک نه معافي غواړم او بیا ستا نه معافي غواړم. واقعي تا خو زما سترګې کولاو کړې ما خو دې خبرو ته اړو سوچ نه و کړی. صاحبه نن نه پس به زه بالکل دا حرکات پرېږدم او بالکل به دې طرف ته اړو سوچ نه کوم. واقعي زمونږ په کور کې خو زمونږ مور ده خور ده زمونږ لوریانې دي زمونږ نورې پیغلې دي. زه چې څنګه په هغې خفه کېږم په کار ده چې زه په نورو زنانو باندې هم خفه شم. یا الله ته ما معاف کړي. وعلیکم سلام. هلکه زه چکرو مکولو له نظم ښه واده اورېدو بس ما ته بیا ټلیفون مه کوه د چکر په حواله باندې ښه بس سیلونه میلونه نور نظم بس خو یم نظم که نه موبایل بس کال بند که بس خو یم نظم که نه نه یم تیار بس زه سیلونه میلونه نظم نور بس توبه مې ده بس بند که
او د خپل ملګرو ته مو وایا چې د دې خبرو نه سایډ ته شي ښه بس ان شاء الله کوشش وکوم چې زه په خپل هم د دې نه منع شم او د خپل ملګرو ته مې چې څنګه چې خپل خویندو میندو خیال ساتئ دغه شان د نورو پیغلو هم خیال ساتل پکار دي ګینه بالکل بوله خني او انجام ډېر غلط دی ښه جي بس تاسو ټیک وایي جي توبه مې ده جي توبه مې ده